د چین خوشحالۍ لپاره د اسلامي احکامو څخه تیریدل طالبانو چین ته لیکلی ضمانت ورکړی دا چې څه لپاره او خلکو طالبانو ته څه ویلي نور معلومات همدلته راسره وګورئ او مینه یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. په داسې حال کې چې طالبانو خپل مشر ته امیر المؤمنین وایي، یعنې د ټولو مسلمانانو یا مؤمنانو امیر، خو بل خوا بیا د نورو اسلامي ډلو پر ضد ګام پورته کوي. د طالبانو حکومت منلی چې په اسلام آباد کې یې په وروستۍ درې اړخیزه غونډه کې له چین سره ژمنه کړې چې د هغه هیواد حکومت مخالفو وسلوالو ډلو پر وړاندې به په افغانستان کې مبارزه کوي. د پاکستان په ګډون له هغې غونډې وروسته د چین د بهرنیو چارو وزارت یوه بیان ویلي و چې طالبانو په لومړي ځل لیکلې ژمنه ورسره کړې چې د ختیځ ترکستان اسلامي غورځنګ په څیر چین مخالفو ډلو پر وړاندې به په افغانستان کې ګامونه اخلي. د چین د بهرنیو چارو وزارت ویاند وانګ وانګ بینګ اسلام آباد کې د طالبانو د حکومت، پاکستان او چین د بهرنیو چارو وزیرانو له غونډې وروسته وړ مورس خبریالانو ته وویل چې هیله لري د طالبانو سرپرست حکومت د پام وړ ګامونه پورته کولو سره د نړیوالې ټولنې باور ترلاسه کړي. نوموړي زیاته کړه چې درې سره لورو ګډ بیان کړی دی چې په سیاسي، پراختیایي او امنیتي برخو کې د ګډې همکارۍ په اړه هوکړه وکړه. ښاغلي ونګ بین وویل دا لومړی څو اړخیزه سند دی چې د طالبانو حکومت پکې یو اړخ دی او د افغان طالبانو لومړی لیکلې ژمنه ده چې د ختیځ ترکستان اسلامي غورځنګ په څیر ترهګرې ډلې به نه زغمي. نوموړي وویل دا ژمنه د چین او افغانستان د اړیکو پراختیا او له ترهګرۍ سره د مبارزې برخه کې خورا مهمه ده. د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویان ضیا احمد تکل لیکلې ژمنې ته له اشارې پرته هغه څه چې چین ویلي بی بی سي سره خبرو کې تایید کړه چې وروستۍ درې اړخیزه غونډه پر امنیتي مسلو هم خبرې وشوې او د چین مخالفو وسلوالو سره د مبارزې د دې خبره یوه برخه وه. چین وایي د ایغور چینایان وړوند ختیځ ترکستان اسلامي غورځنګ ډله افغانستان کې فعاله ده او د دې ډلې د چین ضد کړنو له امله ډېر اندېښنه لري. جلال امرخیل لیکلي دا یې لیکلې، یعنې قطبي توبه، بیا وایي زموږ مشر امیر المؤمنین دی مګر د ایغور مسلمانانو لکه چې مؤمنان کې نه راځي، یا یې ملا هیبت الله امیر نه دی، څه په اضطراب کې ښکېل یې د امریکا قراردادي عمارته. یو شمیر نور افغانان بیا وایي طالبان چې ځان ته اسلامي نظام غواړي نو چین او پاکستان کې بیا ولې د ایغور مسلمانانو او ټي ټي پي څخه ملاتړ نه کوي چې خپل هیواد کې اسلامي نظام راوړي.